إذا بعد الشام بجمع نور أوقات تبصير مغرب بجمع في أوقات كي يقولي هم بكتير نشان اختلاف فلذا إمام أحمد والإسحاق بجمع وقت زوال نمخ شروع كي زوال نمخ الجمع وقت شروع كي أو فلذا إمام ثلاثة بجمع وقت فشان وقت بزون بعد الزوال شروع كي داوی دلیل مصرح نده مصرح دلیل نیست من سرشتا داوی دلیل پرستو دراشی که نبی کریم صلی الله علیه و سلم بس چل کا پرستو براشی که علیه السلام با ما كان يقيل ولا ما كان نقيل ولا نتغدى الا مع الجمعه ده دلیل ما كان نقيله من بخيلو لنا كولا ولا نتغدى او نبا مخوراك تغذي بمنا كولا مگر قصد جمعين او يخيلو لا اغذى نصف النهار خوف تويت دا زوالنا مخي او تغذي اغذى خوراك تويت دا زوالنا مخي فچه خيلو لا او تغذي دا زوالنا مخي دا او اغذى جمعين پس شوا نجمع دا اغينا مخي شوا كنا شوا اوي دا او زمون دلائل سے انشاءاللہ روان دي خو بیر دلیل نه جواب کو مو اذا خبر لونګي را لګا ولا دې به سیدولا ال قوم توجي زوال نه مخکینا سیدولا نو نصف النهار کوي برابر خبر ورته مخکی کوي د لغت علماء لیکلي دي او دین د تغذی اطلاق تک تر سرمانه چې هغه خوراک ته وي زوال نه مخکی او کله مجازن د مطلق د غرمې په خوراک کې زوال نه مخکې مجازن د مطلق غرمې په خوراک کې زوال نه پسته ولې نه لکه د مثال درشم د تغذی خپل معنا دا چې د فجر نه پس تر زوال پورې او زوال نه پس کېږي اطلاق مجازن لکه څنګه د فجر نه مخکې مجازن اطلاق شوی نبی رسول الله مبارک یو د صحابه ته وی هلمو الى الغداء المبارك دشمنی نه بلل هلمو الى الغداء المبارك دشمنی لراشه ما سره وکړه نو دا د غداء اطلاق په چا باندې شو په دشمنی د فجر د طلوع مخکې چې کوم خوراک دی نو چې څنګه د فجر د طلوع مخکې خوراک باندې اطلاق مجازن کیږي نو د قرانګي د زوال نه پس اطلاق مجازن کیږي وایي او دا ولي دلته مجازي معنا کو د کما سمو دلایل موجود دي اوس پراشي زمون دلایل نو بیا راته یو خبره کو شابه دي وخت د جمعې د امام بخاري مېران مطلق کوي مو سره خبره الا دایره الشمس فشان د ضرور دي زوال نه مخکونه دا شابه نو کله چې یو سلام علیکم ورحمه الله وإن حدثنا عبد الله قال أخبرنا يحيى بن علي عن سأل عن أبي غزي وأبي فقال قال ما شهدوا الله عنه قال ما هنك عن كله ما هنك محنة توي تقبل كار بيتاو وكان إذا راحوا الجمعة بالنسبة هذا راحوا في هيئتهم وما راح يأكبر الرسيل الجامع بيبي أخوالوا تكبر فقيل لهم لو استقلتم يتوصل متصدعين مناسبات نبغي سري وكانوا إذا راحوا إلى الجمعة أو رواح تزوالنا فشرا شوطر معلومين كذا كي وقت فست زوالنا دي أو دين سمعت مشروع لا يتصلتم إذا غسل واجب نو دا التمني تكري دا مجھے کم دے کہ غسل مخي دي هم يو جواب دا بمحمول باستحباب دين التسريح شوط وبه قال حدثنا برجل بن نعمان قال حدثنا ابن سليمان وقال ابن عبد الرحمن وقال سيدي عن انس بن مالك رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي في المتحين لا يمكن صوتي شابتي وبه قال حدثنا عبد الله قال حدثنا عبد الله قال حدثنا عبيد عن انس بن مالك رضي الله عنه ان كان كنا نذكر بالجمعه نذكر فاول وقت ما اول زوال تصير نذكرنا ونقيل بعد الجمعة أو خير لا نوكل لا مدلل شيء خير لا هو أن فوق دوج زوال نمكي ما يدرك خبرنا خير لا تنسب النهار فوق توي زوال نمكي كرستوري أو أصل بكرو لزان فيك أو
یعنې څه معلومېږي چې جمعې مونځ به په اول وخت کې کوو. دا مسله ښه په دقیق آئے بلکې د مالک یو قول هغې سره دی یو موږ سره او زمونږ مسلک څه دی موږ وایو نه حکم یې حکم د ظهر دی چې په حر کې شابه په حر کې تاخیر کوه او په وخت کې تبکیر کوه. نو دا یو مبکر بالجمعه دا د حالت د فرق سره متعلق دی. لو شرط پسې شه اوس یو نقطه دې کې واچوه. نن سبا دا دویم کال دی چې سعودي حکومت په حرمینو کې او بالخصوص په حرم مکی کې د زوال نه مخکې باندې زوال هلته په دې ورځو کې تقریبا په 14 منټه د پاسه زوال ما وصولي زوال په 14 منټه د پاسه په 12 او بانک په 20 منټه کم په 12 دا اوس ما ولیدل دا په دې حج کې نو او دا پروس کړل دا دې باندې دا باندې نو موږ په دې ته وښپاله نه کوي چې باندې ویلې شو او موږ لوستو په 20 منټه کم په 12 بار او موږ او په دې په باندې تاسو په پوره په ځوان تا دا په دې باندې وي نو بیا خطبه وي نو بیا موږ بیا تقریبا سوشل میډیا په 20 منټه کم نو دې وخت ولې وخت مان وای دا احمد مسلک دی دا احمد مسلک د وجود په نه دی هغه وایي که مخکې نه وې ووایا نو وروستو اوس هغه قایل دی ځوان نه پته قایل دی ټیک ده هغه مسلک دی لیکن دغه دی خو یوازې مسلک د حنابله او خلک نه دی موجود په دغه ځای کې د ائمه اربعون مسلک خلک موجود دي هغوی ولې دوکه ورکوي نه پېښې په خبره احمد خدا نه وي چې ځوان نه پس مه وایه احمد خدا نه وي چې ځوان نه پس مونږ ممنوع دی هغه وایي چې مخکې نه وخت شروع دی احمد ابن حنبل ټیک ده لیکن زوال نه پس هم قایل هغه د وجود قایل دی چې خامخا په زوال نه مخکې تېر د زوال نه مخکې د بار خامخا دی نه او دا وخت سره د زوال نه مخکې نه شروع کېږي چې زوال نه پس هم باندې وایي دا رسته مونځ خو به د زوال نه پس سره جلوس هم کوي چې هر کله د احمد مسلک دی نو په صرف حنابلې نو بیا ټیک ته ورته وکړه هلته خو یوازې حنابله نه دي د څلورو مسلکونو خلک نو ټول غریبان ودرېږي سنتونه شو هغه مکروه وخت کې خلک سنت کوي هغه مکروه وخت کې لګیا دي خلک نوافل کوي ما کوی هلکه ولې ظلم کوي دلته خو د څلورو مذهبونو امامان خلک موجود ځوان نه پس وکړه احمد خو دې منع نه کوي فدا احمد په مذهب کې وفات شو نو څه شي خبره لکه زوال نه مخکې تم شروع شو او خدای نه چې زوال نه مخکې څه خلاصه وکړه او زوال لکه مثلا د ماسپخین وخت څه وخت شروع کېږي زموږ په زوال په باندې جوړه نو که یو سړی په یو په جبان وي د ماسپخ په مذهب ناروا دي نو که د احمد په مسلک کې زوال نه پس باندې څه ناروا دي نو احمد په مسلک عمل وکړه او زوال نه پس باندې وای نه ټول خلک برباد خلک سنتونه شروع دا دیم کال دی چې په بختیان دا شی شروع کړ یعنی دومره قریبان را خپل عدم تقلید غالب شوی دی د دې مقصد صرف دقه دی چې یو نوی او ناشنا کار وشي دا احمد په مسلک کې او په بل مسلک کې په بل دیم کال دی ځوان نیمه ګنټه مخکې نیمه ګنټه مخکې ضرورت منقسم رسته کې ولې مخکې باندې ولې تفریح واسم سنت قبلیه نه راځي شو ان شاء الله تاسو په سنن قبلیه او د جمعې کې سنن بعدیه کې به اختلاف راشي نو په باندې چې موږ کې په باندې باندې وایي کړه 2 منټه کې باندې خلاصي کې نو خطبه به شروع شي یا په باندې باندې وایي نو 4 منټه ورکړي چې څوک کې سنت ته یا د خپل لکه مخکې مېلا کې کوته مخکې تاسو کول چې په باندې سین بزوالو کې باندې وي په باندې پسې به فورن بیا دونه ته مور کې څوک کې 2 رکعات سنت کې 2 ته دی څلور باندې ورته 2 رکعات ته دی ورته 2 رکعات ته نه پس به د خطبه باندې نه دی خطبه شروع اځه کله چې دا ضرورت دی ما شروع آیا وای دلته دا پریاس کې موجود دی البته کې درچې پس یو نظام دی ایو تربیه څو خبره نشي کوه لکه دا تاسو نظام دی د حوالي حرم استاد احمد بن حنبل د مطلب خلق نه دی چې په دې دنیا راځي
نو انت کې داسې عمل کوي چې هغه د ټول لپاره مستحق نه دی نو په زوال نه پس دی ټول لپاره مستحق نه دی دا نقصان به مصیبت جوړ کړي ورپسې وفيه قال حدثنا محمد بن ابي بكر المقدمي قال حدثنا حبيب بن عمر قال حدثنا بخير عن ابن سنان قال سمعت رضي الله عنه يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا اشتدت البرد بكر بالصلاه واذا اشتد الحر ابرى بالصلاه يعني الجمعه تقبل عن الصلاه جمعه البرد ما مكه کې نو بکرو دي ما غیر مراد موزه شتاء شبا وقال يوسف بن كلام قال ابو بكر وقال او جمعه هغه کې د یونس ابن بوکیر پر روایت کې ندی کنه دا چې کوم راوی نه ذکر کړه چې هغه د غیرت څخه حجت وي ها وقال يوسف بن كلام حدثنا ابو بكر قال ان ما قال ان كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي نو دا جواب ورکړه نو تاسو ته د جمعې کو جواب دا ورکړه معلومی کې چې جمعه پکې مراد ده دا به باب المجلس الى او زیادت دا بهتر دی په نسبت د سره اصل څه کوي چې اجر په قدر دا ساعت او د کړهو وي چې څومره کړهو او تکلیف زیات شي هغه اجر او ثواب زیات او نسبت به عمل راشي شابه دې العطايا على قدر البلايا مشهور مقوله العرب العطايا على قدر البلايا دیاری مار کې زیات کارو کې زیات پیسې خلک ورکړي او چې کم کارو کې نو خلک لګي پیسې ورکړي چې پیاده لار نو بلایا زیات شو نو دا هغه زیات شي ها فاسعوا الى ذكر الله فاسعوا من لكم ممنودي قبل الحديث في قراغي نبي الاسلام فرمائي اذا تسعوا وقتوها ما زلاده وانتم عليكم بالسكينه باطمئنان ذلك فاسعوا سمعنا ومن قال السعي العمل والذهاب تسعوا من دين الماضي يعني العمل شروع کے او ذهاب لا شيء لقول ذرا وسعى لها سعيها الاخره تفار سعى عمل لها السعي بمعنى العمل قال ما بعد يحرم بحين وقال تحرم الصناعات كلها بالكل وقال ابراهيم مثلا عن الجريء اذا اذن المؤذن يوم الجمعه تاخذ بيعه او للمسافر فعليه ان يشهد مسافر ومهاجر هذا أخذ القول ده لأن موضوع نسبة القول ده هو وجود بالنسبة أو في الجمعة ومسبقين إلاكي أما مسبقين جنبه الشبه وفيه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا يزيد بن أبي مريم قال حدثنا عباس بن هشام قال تشتري أبو عبد وعلى أبو إلى الجمعة فقال منه رسول الله صلى الله عليه وسلم من يقرر قدماه في سبيل الله وفي سبيل الله وعامله لكن انت جمعا في سبيل الله هذا عمل جل الله تعالى حسبه الله على ذلك وبه قال حدثنا وقال حدثنا خالد قال حدثنا زهري عن سعيد وابي سلمة عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا كل من قال شعبان من ذري قال اخبرني ابو بكر بن عمرو عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول اذا قيمت الصلاه فاتوها فاسعوا وقتها تنزلوا عليكم الزكاه فصلوا ما قدموا فاتموا الجمعه فكذا اخذها هذه مسألة كده لا فاسعون مراد من دين بمراد شابتي وفي قال حدثنا ابو بن عمرو قال حدثنا وكيل قال حدثنا ابو بن عن يحيى بن كثير عن عبد الله بن ابي بكر يا ابا محمد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقوموا حتى تروا يوم السكينه باب لا يفرق بين اثنين يوم الجمعه وفي قال حدثنا عبد الله قال اخبرنا ذلك عن تعليم قرآن في نعمه وجه عن سنه رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يتسلم الجمعه وقرأ بمن تطعم من قوم ثم كان او كان يصيب ثم راح كان فريق بين فقال ما تصلنا كل بلغه ثم اذا خرج الامام فغفر له ما بينه وبين الامام الاخرى فلم يفرق تفريق زمانه لو دوميان کې شیطان ته نه کې روان راو او یادا چې دوه کسانه دي په میاش کې کېنی دا تفريق زمانه دا څه مطلب او دې کې یو نقطه ده چې واچا دا بل څه ثابتون ده فصلى ما كتب له دې سمالو مشه صلى ما كتب له کدا خطبینا مخدا منزل مخکی خطبینا مخکی ما كتب له دا حافظ ابن تیمیه وی دا خطبه دا منزل مخکی وی نو ثابت نه دی وی بالکل سنن قبلیه ثابت نه صلى ما كتب له صلى ما كتب له دا دی ګوره دا خطبه مخکې مدرا ګرانه ده او دا بدعت دا ثابت شو صلى ما كتب له او نو تفصیل ان شاء الله راځي سبا
ثم إذا خرج الإمام أنصت تشبشي فغفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى شابه باب ما يسمع رجل أو من جمعة لا جناح يقتضي الناس يبقى والبسيشة وبه قال حدثنا محمد بن مسلم قال أخبرنا وكما شمي أقاسوش لا قانون جهان نصل أدب يزيد قال أخبرنا بجوز قال سمعنا كان قال سمعنا رضي الله عنه وعنه يقول نحن النبي صلى الله عليه وسلم يقيم رجل أخاه بمكانه ويجلس فيه قربانيات أجل ومكان جميل وغير جميل وقد أتاني من رواية وبه قال حدثنا أبو بكر حدثنا جابر بن عبد الجليل عن سعيد بن يزيد قال كان يداوم الجمعة أول كلا كيف أنا إمام كمنبر دابا هذا خطبة أذان تاسوه تقبل رسول الله بارك زمانه أبو بكر وعمر زمانه كذا فلما كان عثمان كان دام كمان وكسر الناس زاد النداء الثالث على الزوراء دريم بانك زيادة الزوراء زين أنا كدريم كم يودي دريم دارون دي أذان إذا دريم ولا وين لك دريدي كذا يودارون دي أذان يودار خطبة أذان أول إقامة إقامة إعلام ده حاضرين ده ده دريم ذكر ويصير في إقامة داخل أو دي تقدر كلومبي دريم وتدري نا فكرة بوجود أو بوقت كلومبي هو زيادة كي فوضع كسام ده دريم ذكر رسول الله مبارك أبو بكر عمر فزمانه كده غدور غديها إقامة ده دريم شو باعتبار ده تقرر وذكر وتسالس هوي او اچا په امکانونه ولې خلک ډیر شو نو د متداوی چې خلک روان شي چې ګوري بس وخت تیار دی وكان التعظيم يوم الجمعة حين يجلس الإمام على المنبر في زمن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو زوران موضع بالسوق بالمدينة نقول ديني أولا خبر معلوم إيش أنا عثمان سے فلمانا کے انکار نکو او أي وقت نفس پوری دابان ثابت دی عليكم بسنة وسنة الخلفاء الراشدين المهديين او دا پتاو لگی دلا كذا صحابة وعمل بدعة نبي ما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله ما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسنا فذلك دا مسلمان أبي وتحسن وي دا بنود صالح او تقيب شاين كافرنا لبرتر السفور والبسيش او استدواء بانا شو نظر ظاهر كي وهم رنزاني ذلك إمام بخاري چې اصل اذان خدا خطبه شو دا بل عثمان زیات نو دا به جدا مؤذن وي او جدا اقامت وانا خو هغه به وي خدا دیونه یو وی دي شي چې به دې او دې کار حدثنا ولن قال حدثنا في عبد الله بن سلمة جشنا من جميع مسائل في يد أن نزل أسلمنا أن كثير ذات تعين ثالث يوم الجمعة وصلنا من عقل بين سبب الأمر المسلم ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم أحد غير واحد وغير ما دمي يوم مؤذن كافر دی وي او تعظیم يوم الجمعة في مجلس الإمام دا زمانه دا عمر ابو بکر او رسول الله صلی الله علیه وسلم شابه باقون یتیوان ما معاون اوسوی اذان جواب کوم ورکه نو امام چې په منبر ناشتي دې بدلې اذان جواب ورکې کنا یا ورکې با شابه دې ودي كان حدثنا يوم قال قال الله تعالى قال ابو بكر بن لسان وستاذ يوم الجمعه الله تعالى لسان بن يوم رضي الله عنه وهو جالس عن المولى على المنبر أذن وأذن فقال الله أكبر الله أكبر فقال عنك الله أكبر الله أكبر فقال أشهد أن لا إله إلا الله فقال الله يا إجمال الله أكبر ذري هذا جاء ذري وأشهد أن لا إله إلا الله فدور من ذري القرآن يبي ذكر وأن قال أشهد أن محمد رسول الله وعلمت وأنا أنا أشهد أن محمد فلما أستدي التأثير قال يا أيها الناس رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذا المسلم يحيي أصلا وأجل يقول ما سمعهم من مقالته فبجلس على المنبر أن يتأثير تتكلم عن ويل الإمام بابا من برنامج شباب وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن بيان في جهاد يعني لما أنزل أذان فشان أبو إمام كل يوم بارجوي نانسي إمام بر ناسي أنا وقبان وي ديبا ناسي ها أكثره أن تأتي مثلا يوم الجمعة أمر به يوم ما في سبب الأمر يوم الثاني ولا إقامة الثاني وتولي وجابة إقامة الثالث إقامة بالغداء الجمعة وكان الثاني يوم الجمعة حين يجلس الإمام دائما ثبت تباشرون قالوا الثاني يوم يقول لا تعظيم بويكم خطبة متصل
وبه قال حدثنا محمد بن مسلم قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس بن زهير قال سمع رجلا قبل يد يقول ان الاذان يوم الجمعه كان اول ما يسلم يوم الجمعه على منبر اعاده رسول الله صلى الله عليه وسلم وابي بكر وعمر لما كان في كلام وزنا وذكر اما قال وزنا الى الجمعه في الاذان الثاني فاذن به على الزواج فسنه الامر على ذلك بالخطبه على المنبر الخطبه من بربها وقال ان النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر وبه قال حدثنا ابو قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن عبد القادري القرشي السندراني قال حدثنا محمد بن جنان عن رجال اتوا سهلا من دار السعدي وقد اخر من مات من الصحابه بالمدينه المنوره او في يوم الاختلاف وقد من ذلك الى الجيل السلام فسالوا عن ذلك فقال والله اني اعلم منه ورأيته اول يوم واول يوم جلس عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم خلاص دا عائشہ سوالیاں هغه ته مطالبه کړې و ته وي د منبر سره جوړو عليه السلام مطلب استاد ویلي ها الى السلام عليكم انبر ختم ما كان عائشہ انصاریہ ها مولي بنا کے ان جاء ان يعمل في اعوان الناس جمال الذي جوړول دا لرغونی او شی جوړ يعمل لي اعوادا منبرا من اعواد شابه اذا كان كنا تتعامل متعاملها من طرفا خسته او غاب زنجل دوي ها فأمر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمر بها فوضعت أمامنا دقة إلى وسطها ثم رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى عليها أو قد يفيوك إذا قال يفيوك إذا خلقه تشالو خي ها ثم رفعوه عليها فمن كفرت وفسدت يأتي وبالذي فريد عاد فلما فرغت فلا أيها الناس إنما ظننت هذا لتأمنوا به ولتعلموا الصلاة أو مناسبة السر إذا أجلس عليهن إذا كلمت الناس أجلس عليهن إذا كلمت الناس هذا خطبة كلام لي مولانا سے یو زمون دخل په خطبه یو داغي خطبه داغي خطبه به تقریر داغي خطبه به تقریر اوس موږ طریقه جدا کړې ده اصل مسنون ګرځا زمون طریقه نه ده اصل طریقه ده چې امام بابا وایي دا مؤذن باندې خطبه وایي نو ته مولانا خطبه وایي دا خطبه تقریر ده دا خطبه وی تقریر په دې خطبه کې بل الله حمد مو درود شریف بم پکې وې ثنا بم پکې وې او بیا خلکو ته خبرې به وکړي نو بیا به په ولاري بندستړي چې لږ بکې نه نو بیا به پاسې نو بیا به نور خبرې نو موږ نو چې موږ خلک یو ګنټه تقریر یو ګنټه خو درې دی نشو ګاډي وړي پکې وایي په بکه خو ګاډي وړي ویل نشي نو موږ راشي جدا کړل نو موږ په تقریر ځان نه کړل او خدمت صرف حمدونو په دعاګانو مختص کړل نه پېښه ته نو خلاف سنت په توګه په موافق اوسه کړل سنت هم دغه رسول الله چې څنګه باندې ویل شو دی مناس په باندې محمد رسول الله محمد ثنا درود شریف دا به وي نو بیا به تقوا یو خطبه ما دا څنګه پیدا کړی چې هغه کې تقوا لیکل نو بیا به خپل بیان د مختصر دا بکینا دوباره په پاسه دانا سره استراحت لپاره او دې لپاره د ضروري خبره نه یری نو امر یاد شي نو دوباره بیا ضروري خبره وکړه او دعا یې وکړه او بیا خبره خلاصه شي دا خطبه ده دغه تا خطبه مخاطبین ده او د خپل قوم ته خطاب کوي تقریر وکړي دوسر پسیشا وابي قال حدثنا سعيد بن ابي باجي باندې شراته هغه بشل من تقریر نو هغه هم به دغه چل وکاو چې هغه په ولا راوځي باندې شنو په خطبه کې به تقریر بشل من یا مکینه بیا مفاصله ده نو بیا د خطبه بیا عربي الفاظ یا مو وکي دا اخیری د وفات نه یو څلور دینځه کاله مخکې بیا خبرې دی نشو نو بیا دا ترتیب بدل یعنی ټول عمر دا ترتیب کړی بیا نشو درې دی کمزور کنه نو بیا دا ترتیب بدل توصل تفصیل قال حدثنا محمد بن جعفر بن ابي بكر قال اخبرني يحيى بن ذلك قال اخبرني ابن انس رضي الله عنه ابن انس رضي الله عنه قال كان في يوم يقوم يقوم عليه عنده عليه معنى عند النبي عليه السلام فلما وجع له المنبر
نتراغي من برد سمعنا جزعي من وورد الداغة تنير مثل چغو العشان دا لسو میاشتو بلار بیوخی لسو میاشتو بلار بیوخه چه سوک لگم تنگی کنه چغی کی یریگی چه بچه می خراب بشی دقل چغی ریخ وستنی شورو کرد حتی نظر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بوضعیه در ولا سفکی خواه تا موجوده شده نبی السلام قال سليمان عن يحيى أخبرني حفص بن عبيد الله بن أنس سمع جابر نقصد لكي بخصائص الكبرى النبي عليه السلام سلام كيف هو نصيبة باكي شو النبي عليه السلام تفوز كريم وإنتا متعلق دو خبر الجوز كدا خو خبي إذا الله تسوالكم نهم دل تبدي سورة درونك على سورة جوري خوري او كذا خوخي إذا الله نسوالكم مطابق ده جنة تبودي جنة كي نظرغونا شير جنة يان بدي نوي دیوی دا دیر ممی خواه دا دیر ممی خواه نو بیا په جماعت کې اور لګېدل یو زمانه کې نو دا ټول سوځېدلی و دا اختر هم پکې لږه سوځېدلی نو بیا صحابه په دقه ځای کې دغه ریاض الجنت کې وله کنده وویسته نو سامان یې بار یو وه او هغې له یې کنده وویسته او دقسې خاورې کې ور واچوي لکه میت سړی ریاض الجنت دوخل بخيشة وبه قال حدثنا ابو بن قال حدثنا ابن جيران دوني عبد الله عن ابي رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول عليه دقة مناسبة سبب يكتب على المنبر من جاء من مصيفة يعطي رسول الله وقال أنزل من الشم يكتب قائما نفس ذلك وتركوك قائما بعد ذلك كده جاء عليه السلام ولا روكا ينفدوا سنجر تجارة أو لهوا انفدوا إليها وتركوك قائما أبدا أو الناس كده كيني لأوزن ما يوريجرام في جمعة كي جمعة من بتاو لما سكارا غير تلهم كده في الناس لما بطل يا أبابا جميع واصل كي خسر أغسل من جمعة من لما تريتو كي ويخا يرانا ما تخلقوا خندل ميوالي يرومبا خود دل پناست وی دل پناست وی نیاز کسی که اولایی توار خود نیاز کسی که اولایی ملکه دا خدای چوله که زکات د سر بازوگان ناندی و د میل دیپو د وزو بازوگان زکات لاندی کن اللندی اوچتی دا خدای چوله که د وزوری ولا بارا چوله لاندی ولا لاندی ناوره جوړه وبه قال حدثنا عبد الله بن عمر قال حدثنا خالد بن فتح قال حدثنا عبد الله بن عمر عن جابر رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول كان يقول كان تحليق حلقه جوړول خو جایز دي او جمعه پر ورځ باندې جوړه البته تکلیف خلک دی استقبال نو سوال کا تكونو کې بچي او تاسو کې چې نه خلک نو امام سره مخ کې کته چې امام ته مخ اړتي حلقه او کنه حلقي ضرورت نه لکه سب کې ناس یو خلک امام ته ګوري دا مخامخ باندې دی خو کته شم کنه شي استقبال دي او دې فقره چې قوم امام مقرر ته ګوري المقرر لخوان راځي مقرر راځي چې خلک ما ضرور متوجه او کچر قوم مودي تور سره حقیقت یا بل خو مخې نو مقرر بیا خوان او چې مخکې کې مقرر تا طالب خوب هم نه راځي دا پوره متوجه به او پسې شه واستغفر الله ولما نزل الإمام أولي قال حدثنا معاذ بن معاذ قال حدثنا إسماعيل يحيى عن هلال بن أبي قال حدثنا عمر بن سلمة عن أبي بكر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم جلس ذات يوم على المنبر وجلسنا حوله فمن خرج بخطبة ذات يوم على المنبر وجلسنا حوله أمون تجير شافيرا وذلك السؤال تواصل وانا جبلك جلسنا حول خدا کے حلقے مشيخ لیکن ده حلقے ممانعت سے نحول سيمين طرفتا وسجس طرفتا او چې سو يمين جس طرفتا شي نو پیغمبر ښکاری حولونه معلومي مخ اول شي ورتا والبصير شاء رواه مسلم عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال حدثنا ابو سلمة قال
حدثنا هشام بن عروة قال أخبرني فاطمة بنت المطيع عن أسماء بنت أبي بكر قال اتخذت عن عائشة رضي الله عنها وعنها في الفجر كنت من كان من يتعتم برأسه. باب من قال في الخطبة بعد الثناء أما بعد. خطبة ستوي خطبة كنو سنشتا خطبة مشتملة فحمد دباري تعالى أو فثناء دباري تعالى حمد أو ثناء دباري تعالى أو ذكر أرسل أو دروس شريف بكيوي بس تحفظ ثناء تعالى حمد دباري تعالى يا ذكر دباري تعالى دا خطبة او دروس شريف دا دروس شريف بكي مستحب دي مباح او دا قيام فمياس كده مسنون دي او دا قعود وقعود دا واجب دي دا ثناء وحمد واجب دي دباري تعالى بس او نور بكي دعاء مسنون دا وقت تقريبا بكي مسنون دي دا مكس دا مسنون دي بعض خلق دا كونته واجب اگرانی لا كونته دا واجبات كنا بلکہ کسر دا کونتے دا واجبات تو نگرنی زمون علماء و طبیعات کیا گئے تاکہ صرف دیدہ پارا چی بندہ پھرتی گی پودرے گی اور بسے شمالانا سے بل نبی علیہ السلام بطری رنبی سر باندھ بدرے میں پورے ناستا کرو بدرے میں ناستا کرو بیان حضرت ابو بکر بدرے مشو احتراما حضرت عمر بدرے مشو حضرت عثمان زمانہ شو ابراز روم دیتا اپنا فضلات کتا سوئی دیکھا کہ خدای و ترخو کے جی پارا ناستے یعنی تو ان کو کوئی کی ناستے کوئی شمنا با اور بسے شمنا با فأشارت برأسها إلى السماء فقلت رأيتم فأشارت برأسها نعم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بالنسبة أجل لا أما بعضو لا مسنون دي واجب نبي ها هذا في الشبل شبل أما بعد مناسبة الزباب ها حتى الجنة والنار حتى عاطفة شو رأيته بضمير باندي حتى فراغي الجنة والنار مقصود به شو أو فالجنة والنار وين حتى جهرم دي أو فوجنا حتى الجنة والنار رأيتهما مقتدى وقرروا فيه ولا مقدر كانوا مركوبة شيء يوسف أخذهم ويسألهم عن المتكلم هذا الرجل فأما المؤمن أو بعد أن يؤمن الشرك كتابا فيكون رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه الحديث جماعة جاء ببينة وذبح عملنا وأجلنا وأسرنا وأصدقنا في فضله نصبح قد كنا معه أن كنت مؤمنا به وأمرنا أن تسوي مستوى شيء سوى في بلد معلومة هذا الشيء يوم يقول شيئا فقلت ما ماذا سيدي فمثلا يفعل القائمة فأعيده غير أنها ذكرت ما يولد عليه ولكن حدثنا محمد بن معمر قال حدثنا أبو عاصم عن جرير بن حاتم قال حدثنا عمرو بن سلمة تقريبا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتي بمال غير أنها ذكرت ما يغلد عليه فالمجيد فقبل كذا تحتاجي هذه بيان ينبغي كذا النبي السلام تأتي بمال أو بشيء فقسمه فأعطى رجالا وترك رجالا ولغلو الذي لا وطور سجاد الأمتخان ترك فريق النبي السلام أي عتبوا أو سيئة وش من دول ما لعنك فحمد الله ثم أثنى عليه ثم قال أما بعد من هذا السلام والرفعات تقول جمينه فيما بقياس كما بعده والله إني لأعطي الرجل وأدعو الرجل والذي أدعوه أحد ماذا من الذي أعطيه دل ذكر وقوم دل كمزور اللي في فكرة خارج في ذلك ولكن أعطي أقواما لما أرى في قلوبهم من الجزاء فريات كي فيجي كنوركم ما تكي فريات كي ذكر ولا مال وركوما والهلع أو ده أغفر لك هلع ده هلع تتوي لكي زي خاطر زي تان ده مال وركوم زي كلاوش هلوع إذا هلوع معنا قرآن فاختلف إذا مسه الخير منوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا
بلا معنی کړی ورپسې شه واکلو پریدم بعد قومونه مان لورکم الا ما هغه څه پریدم چې الله دای په لکه واچولې دي هغه نه ده په معنا او بیا دې نه او خیر او پای کې عمل تعلیب چې عمل نه ترې دا خبر اورې د نبی ما وحب ان لي او مقابله ما تر کلمې علیه سلو خان دی ورته پای نه خوشاله ده کمال دې به من خبر راکړه ورپسې شه وإني قد حدثنا يحيى بن كثير قد حدثنا لك عن كلام ابن شان قال أخبرنا أبو بكر رضي الله عنه عن أخبرنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال جلسنا يجلسني فصلى في المسجد فصلى الجنة في صلاته فأصبح الناس نتحدث هذا اعتكاف كمان فقال ما فأصبح الناس نتحدث فذكر أهل المسجد من ليلة الثالث فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى لصلاته فلما كانت الليلة سلامة عجز المسلمين عن أهله حتى خرج لصلاة الصبح فلما مضت أجاء صلاة أجرت ثاني شو هم اما بعد د مناسبت سبا ورته په ما تاسو وجود تاسو نو پېښم کې راغلي وي خدای دې کولو وسم چیرېګم ان تو خدای علیکم بیا به عاجز شي دغه شپې مونږ ها دا او یو څو دې سره حسنه ګولې ما کړه کارونه چې عمران جوړې سره سره هو نو هغه یو څه تعبیر به وکړو رسول الله صلی الله علیه وسلم کما چې الله تعالی په تشهد الله الله دې هو امر وقال ان وقت مناسبت سبا دا خو جمعه نه جمعه په قياس کا ها مطابق الزهري ابو معاويه ابو اسامه عن هشام او بیا هغه نقل کی د اطلاع نشه اوروي نو وخت زهري به ذات نه اوروي نقل کا او ابو معاويه او ابو اسامه د هشام په واسطه د نقل کوي شبا انا بيقول من النبي صلى الله عليه وسلم قال اما الله تعالى وعليه عن سفيان في اما الله وبه تابعه متابعت کړی هو د چا د وګوره تابعه العدني محشد ذکری مراد محمد ابن يحيى العدني دي عن سفيان ها سفيان ابن عيينة دي چا متابعت کړي زهري کړي ٹھیک ده شابه یا واسطه سفيان د شکیتا ورپسې شاه حدثني علي بن مسعود عن ابن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من تشهد يقول احنا لا ترى بن الزهري وبه قال حدثنا علي بن عبد قال حدثنا ابن مسعود قال حدثنا علي بن عبد رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم وكان ادم من سجده متعصبا او بدان صادر را توکل کو باندې او سره کله په پټه او قولا وها فأنه جلسان لذلك فعمد الله عليه ثم قال أيها الناس إذن يتسادوا إليه فما قال فإن هذا على فتجمعوا أما بعد مناسبة زبان يقيم ويذكر الناس ومن لم يشاء من أمته أغسط شيئتا وليا ولاية حاصل كي يوشيد ومنت معظم ولاية مشري إذا كل شو أخرى قوم شو أخرى وطن شو قاضي شو إمام شو والي شو فقدت أن يذوب فيه أحدا ولكن توزيعته كي بغاوت به يعني ينفع فيه أحدا فليقبل من محسنهم هذا محسن ده أنصارنا لقبوله قبول بجنه أو استخساره فيه أجر وركه أغينا بيت المال نفس الشيء وركه قبول دمه فيتجاوز عن مسيئهم أو فأقول كي كان ننزيوشي نعفو وتكوى سدام وركه صرف حدود كرعاية نشتا حدود قصاص كرعاية أثر نشتا لكن نصوص موجود دي أو ما سوى ده حدود قصاص كم قابل التعذير جرمنا دي ناغي کې د انصار په حق کې نبی رسول الله سفارش وکړ تعذيرات موثره حدود کې نشته تعذيرات کې گزاره کوي شرط تعالى بين القربتين يوم الجمعة وبه قال حدثنا مسعود قال حدثنا بشر بن محمد قال حدثنا عبد الله عن عائشة عن عبد الله رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ قربتين او دا وعود واجب نه مسلم دي ها قال اجتماع القربتين وبه قال حدثنا بعض خبر فاتي ترمذي کې روانه دي مخکره حدثنا إسرائيل عن جرير عن عبد الله بن عمرو عن ابن رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كان يوم الجمعة وكان الله تعالى بمسجد يكتبون أول ومثل المحدث كمثل الذي يهدي بدنة خيرات يو بدنة بدنا بنا لا بدنا خطا بدنة يبوخا ثم كالذي يهدي بقرة ثم كبشا ثم دجاجة كالذي يهدي دجاجة يهدي بيضة نجي إذا خرج الإمام فوق بيراغون في صحفهم يستمعون ذكر مناسبة دبا فالشيء مرتب وجيدين أو ذا منذ فهم ترغيب بكتاسهم او دل واجب دي بلکې زموږ بعض فقها وي امام د اذان جواب تلفظ سره کوي او قوم د تلفظ سره نه کوي دې په ځل کې جواب د اذان
دی وقت امر بالمعروف نهی عن المنکر ممنوع ده د خود دفاع وکړي یو سړي بل چاته وایي چې انصت فقط لغا اور امر بالمعروف هم ممنوع نو بس کوم ولا څه یو خطبه یو کس وایي د جمعې مونځ بل کس پلو جایز بهتره نه ده مؤذن کا کھڑا ہونا لازم ہے یا دو رکعت ضرور امام کے مؤذن کا کھڑا ہونا لازم ہے اور مؤذن پر معاملہ کرے امام کے ساتھ میں مؤذن کا کھڑا ہونا لازم ہے یا تو امام کا مقام مسنون زمان کے یہ زمان کے بعد جو خطبہ یہ ضرور ہے جو ولی بیرحمان مسافر کے جو کی جگہ جو کی نماز پڑھے تو زیادہ کا اور کرو مسافر خطبہ ہے مسافر ضرور ہونا چاہیے خطبہ کے بعد عربی زبان کی او عربی کی دوسرے خطبے کی شرط کا عربی کی بدلے شرط ہے جمعہ استثناء نکاح کے خطبہ میں کیا فرق ہے یہ فرق نہیں خطبہ نبی علیہ السلام بالحکم لخون ہے ذکر پڑھیں انا فقیر ضرور سے فقیر احمد اللہ فقیر جب تک پر ذات کو دو ضرور جو کہ آیا در بالکل صحیح اما سن بہتر ہے جو اسماء الحسنہ کو خطبہ کی بالکل ویلی سی دا طریقہ د خطبه چې موږ یې کوو دا چا په وخت کې شروع شوی دا ګناه کوو دا د عادت سره سم د مثنوي په رومي دوه بیته دي چې خستون حنانا از حجر رسول نالا میزد همچو ارباب یعقوب گفت پیغمبر کے خواہی اے ستون گفت جانم از فراخت گشتی خور صحیح ہے واحد معلوم ہے قریہ کبیرہ میں جمعہ کی نماز جائز ہے قریہ صغیرہ میں ناجائز ہے اکثر علاقوں میں قریہ کبیرہ دوسرے گاؤں کے ساتھ متصل ہوتے ہیں اس دو گاؤں کے درمیان متصل کی کیا علامتیں ہیں لیکن اس میں کئی ایسے گاؤں بھی ہوتے ہیں اس پر بعض منافع مشترک ہوتے ہیں جیسے پہاڑ نہر برائی میں قربان کیا ہوتا ہے دودھ کے لیے گان ڈالتا داخو مخالف تغییر علاقے اور بدعا یوزیلی ردی تکفیش نہ ہوئی کیا یہ طریقہ محلی ہوئی دعا بدن کے استثال یہ سب یاتری لکھی تھی تو ہوا دعا روزے کے اور خلیل کبیری حکم نہیں تھی جب قدر کبیرہ اور دعا روزے کے خلیل کبیری حکم نہیں تھی جب خلیل صغیر ہوتا ہے تو پورا تفصیل ہے پورا مکمل مثل تعریف من التوبة خلیل کبیری من التوبة صغير من التوبة تفنان من التوبة والعين من التوبة محفوظ دخل القرارات والمسيسة الإمام بخاري مرفوع رواية سوري وتلتقي الموقوف حديث العرب كم لك موقوف العرب؟ ها؟ كم لك الحديث؟ باب الجلوس على المنبر عند التابعين क्या सच्चे लिखे दिमाग हुआ है الجلوس على المنبر عند التعليم نعم موضوع فضل أقول هذا السعيد بن يزيد أقول السعيد يوم الجمعة أمانة به عثمان
حين كثر أهل المسجد وكان التعزيز يوم الجمعة لحج جنازة الإمام ده تعزيز رسول الله مبارك عليه. كده صحابه تعزيز چې معروف دي د خلفای راشدین او د نبی رسول الله ټول دا هغه وخت کې وشي په